جرمنی د اروپای اتحادیه د بهرنیو چارو وزیرانو په داسې حال کې د مهاجرو د مخ په زیاتېدونکي کړکېچ په هکله خبرې کوي چې د مدیترانې په بحیره کې د سلګونو ډوب شوي کډوالو د پلټنې عملیات روان دي. سومالیا د الشباب سخت دریځې اسلامي ډلې د سومالیا په شمال کې د ملګرو ملتونو په هغه موټر باندې د برید مسؤلیت په غاړه اخیستی چې پکې نه هتنه وژل شوي دي. پاکستان چین او پاکستان نن دوشنبه د 15 میلیارد ډالر په ارزښت په انرژۍ او زیربنایي پروژو کې د پانګونې صنعت لاسلیک کړ. کیوبا د 1959 کال د انقلاب نه راپدې خو د لومړي ځل لپاره د کیوبا د ښاروالۍ په ټاکنو کې لږ تر لږه دوه کاندیدان د کاسترو د حکومت سره تړاو نه لري. فلیپین د متحده ایالاتونو او فلیپین عسکرو په تیرو 15 کلونو کې تر ټولو لوی ګډ پوځي تمرینات پیل کړل.